شریف وعائش اخرى اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، ہر مرض کی شفا ہے صلی علی محمد، تضعیف اجر تالی صلی علی محمد، تسکین قلب عاشق صلی علی محمد. محترم و حاضرین، تاسو تدا پتہ دا چې دلته نن د میلاد شریف انتظام دے کہ دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام د زندگی حالات بیان شي. په دې سره بعد د مومنانو محبت حضور علیہ السلام سره زیات شي. نو د دې میلادونو مقصد هم دای کہ د حضور علیہ السلام د زندگی حالات بیان شي، د حضور علیہ السلام معجزات بیان شي، د نبی کریم علیہ السلام جہادی کارنامے بیان شي، د نبی کریم علیہ السلام صحابہ کرام ته درس قرآن و درس حدیث دا بیان شي، د حضور علیہ السلام معجزات بیان شي. دغه مقصدی د میلاد. بعضی خلق چې کوم دے میلاد ته بدعت وایي، میلاد چې کم دے دا بدعت نه دے. علامہ سیوطی لوی مفسر تیر شوی دی، تفسیر جلالین درسی کتاب تے دے دا دو عالمانو کتاب دے، نیم دا علامہ سیوطی اور نیم دا علامہ محلی. یو استاد دے بلی شاگرد دے. علامہ سیوطی اور کتاب دے حاوی الفتاوی، اگئی کے دا نبی کریم علیہ السلام دا ولادت ذکر کے کڑے دے، نو اگئی کے دا ذکر کڑی دی دا خدمت چکمو، دا ایتوب چکمو، دا حضور دا پیدایت دا سویبا دا ابو لہب وینزوا اگئی کڑا. کل جو حضور پیدا شو سویبے ابو لہب بانی زیر ہوگا چرار دیو شو. ابو لہب پا دی زیری کی دا آزاد کرو کہ اعتقتو کہ ما آزاد کرو دے بیا دا خوب نا پس دا مرنا چا خوب کی لیدلو. علامہ سیوطی ذکر کری کہ سنگ حالت تے بے دیر بد حالت تے خود دا گل پرد باندی ماتا پا دیر رہے کہ نم پیدا کی گی دی سر ماتا لک سکون آراد. علامہ سیوطی وائی دا حضور پا پیدایش خوشحالی کارا کرا اگر که پا حیثیت دروارا بانے وا ستاسگو ماندے پاگا مسلمان عام موحد دے دا توحید پا عقیدہ دے اور دا حضور پا پیدایش خوشحالی کارا کی داگا بکا مقام داگا دا دی دا پارا دلیل ذکر کئی دا میلاد دا پارا خلق و عید میلاد النبی. بعضی خلق چکم نینا پوا وی دا خدا ابو لہب پیروی شو آغا خوشحالی کارا کرے و آدیم خوشحالی کارا کرے. منگی چتا تو دا حضور پا پیداش خوشحالے کا خپایا ہے کہ خوشحالے نو تاسو خوشحالے منگم خوشحالے او کہ خپایا ہے نبیہ خطا دو شیطان مرگری شو. شیطانم دا حضور پا پیداش پلان خاور نستلی بیاوی دا تعین پا کہ دا کم زیر آگلے دے کنی کار دا پارا سوک تعین گئی مقرر کئی زی مقرر رئی ٹیم مقرر کئی تاریخ مقرر کئی دا سمانا خونا دا. دا موسیٰ علیہ السلام سرا دا ساحران مقابلہ وا اگئی دا پارا قرآن کے اللہ ذکر کئی مکانا سوا درمیانہ زی والا مقرر شی چٹول ورطرات لیش. تاریخ کے موعدکم یوم الزینہ دا اختر روز بھئی خلق تماشے کی ددی بم تماشاو ٹیم بسی ان یحشر الناس دحا دا غرمی وقت بی چچابا اشتبار آنش روز مقرر شو زی مقرر شو تاریخ مقرر شو. تو کدی دا پارا سوک تاریخ مقرر کی دے کہ کم حرنج دے. نبی کریم علیہ السلام تا زنانو دا خبرو لے گا کہ منگ دا کور پس چار دیوارے کی دن نیو سنہ خبر نشو نارینہ تا سر پا حضر و پا سفر کی پا جماعت کی. نبی السلام ورطا پیغام علی گا اجتمعنا فی دار کذا فی یوم کذا
فلانی کور کې په فلانی تاریخ وځای شي ټیم وته مقرر کړ ځای وته مقرر کړ راغې تبلیغي ورته بیا تعین دی او ځای راغی د نبی کریم علیه السلام په زمانه کې یو زنانه وه هغې به د چقندرو دا ویښونه پرې کړل او کټوۍ کې به یې واچول او پکې به یې څه نور سره واچول او د اوربشو اوړه به یې پرې وایي هغه به پاخه شو هغې به دا کار د جمعې په ورځ کو حدیث کې راغلی صحابه کنا نتمنا یوم الجمعات من به د جمعې د ورځو آرزو کوله چې کله به جمعې ورځ راځي چې دا به هغه دعوت وخورو هغې باندې چا اعتراض نه دی کړی چې ابی تاسو د جمعې ورځ په خمګڼ نیولې ده دا نورې د خدای ورځې نه دي هېچا په اعتراض نه دی کړی نو که داسې د یو کار دپاره وخت مقرر کړي نو هغې کې جرم کم کړي دی چې دا ځان له تربیتی کورس ہوتے دو تخریبی کورس ہوئے دی دے دا پارا وقت مقرر کرے نہیں کلوی دورہ دے دے کلوی دریرو دے دے اگا تین خو خیر دے اوکہ دا نبی کریم علیہ السلام دا زندگی دا حالات دا پارا وقت مقرر شی اگا دا دی پدیز باری جرم دے دا تعین چکی گی دا پیو مناسبت بانی کی دا میاج دا حضور دا پیدائش میاشو مفاتم دے کے راغلے دے نو کپا دیو جبانی دیو میاش کی دا وقتنا مقرر شی دا مطلب خونه دے چی بل وقت دا حضور حالات ذکر کئی اگئی کے ثواب نشتا رہے بس اب دیروز کے ثواب دینا دا حضور دا زندگی حالات ہر وقت ذکر کئے اے کہ اجر دے پائی کے ثواب دے ما خص دے دلیل سرے دلیل پا قرآن پاک کرے وَقُلَّن نَّقُصُّ مِنْ أَنبَاءِ رُسُلِهِ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ اللہ من تاثر پیغمبران واقعات ذکر کو کہ ستارتا تثبیت راشی مزید دغه دلیل دے داغے دپا کہ دغه بانا ختم شی و یا حضور خو کله پیدا شوی نو نن په دې خوشحالي کوي خو بد بهانه بسیار چې خوی ناکارې نو باندې بیا ډېري بیا دا باندې جوړه که په تېرې شوي نعمت باندې څوک نن اظهار کوي د شکر دا څه منع خو نه ده قرآن پاک کې الله تعالی د تېرې شو پیغمبرانو واقعات ذکر کوي د نوح علیہ السلام داغه د ذریت او د مرګرو د نجات د طوفان نه ذکر کیا کله تیر شوی دی قرآن کې داغه ذکر راغلی دیو جنا ما تاسو خدمت کې عرض کوو چې د نبی کریم علیہ السلام ذکر داغه د زندګۍ حالات بیانول یا دا غیز پاری وقت مقررول دا سے جرم نہ دے ہر وقت دا حضور علیہ السلام دا زندگی حالات ذکر کئی صحابہ کرام و بیعبلتا حالات ذکر کول تابعین ذکر کول تب تابعین ذکر کول نا منع ندی دیو جنا کد دیوبند علماء دی اغیم دا تایید منع خو نه کوي دا حضور علیہ السلام دا پیدائش ذکر دغه د معجزات و بیان دی باندې څوک انکار نه کوي علماء د نبی کریم علیہ السلام صفات ذکر کول کپا نظم کی کپا نثر کی دا لوی غنیمت او لوی سعادت دی